السلام علیکم. مخکینی ویډیو کې موږ فیکټر ایکسپلین کړی او تفصیل سره په هغې باندې موږ خبره کړې وه چې فیکټر څه ته وایي او فیکټر به موږ څنګه معلوموو. نن زموږ د لیکچر ټاپک دی پرایم نمبر اینډ کمپوزیټ نمبر. فرسټ اف آل زه ډیفینیشن لیکم، د هغې نه پس بیا موږ په دې باندې تفصیل سره خبره کوو. دا زموږ سره د پرایم نمبر ډیفینیشن شو. پرایم نمبر ډیفینیشن دا دی چې a prime number is a natural number that has exactly two factors. Composite number definition دا دی a composite number is a positive integer that has more than two factors. اوس د پرایم نمبر ډیفینیشن موږ ولیکو، د دې مطلب دا دی چې پرایم نمبر موږ یو نیچرل نمبر وي، خو دا هغه نیچرل نمبرز دي چې د هغې صرف ټو فیکټرز وي. یا ته داسې ډیفینیشن هم لیکلی شي چې پرایم نمبر موږ سره هغه نیچرل نمبر دي which has exactly two divisor. د فیکټر په ځای ته ډیوایزر هم راوستی شي. مطلب یې دا دی چې هغه نمبرز چې د هغې صرف ټو فیکټرز وي هغې ته موږ وایو پرایم نمبرز، چې هغه صرف په ون او په خپل ځان کېږي، د دې نه علاوه په بل هېڅ باندې نه کېږي. دا قسمه نمبرز ته موږ وایو پرایم نمبرز. اگزامپل درته لیکم، اوس به تاسو پوه شئ. اگزامپل موږ سره دی 2 3 5 7 11 13 and so on. مخکې ځه دې قسمه نمبرز ته موږ وایو پرایم نمبر، ځکه چې د دې صرف ټو فیکټرز وي. مطلب دا صرف په ون او په خپل ځان ډیوایډ کېږي، د دې نه علاوه په بل هېڅ باندې نه ډیوایډ کېږي. نو دې قسمه نمبرز ته موږ په میتھمیټکس کې وایو پرایم نمبرز. پرایم نمبرز هغه نمبرز دي، هغه نیچرل نمبرز دي which has two factors یا which have two divisors. نو 2 3 5 7 11 13 اوس په دې کې ما 9 نه دی لیکلی، ځکه مې نه دی لیکلی چې هغه موږ سره composite number دی، ځکه which has more than two factors. اوس موږ سره 1 او 9 باندې 9 ډیوایډ کېږي، د دې نه علاوه په 3 هم ډیوایډ کېږي. نو دې زه نشم ویلی چې 9 پرایم نمبر دی. 9 چې کوم دی دا موږ سره دی کمپوزیټ نمبر. اوس کمپوزیټ نمبر ډیفینیشن ته راشئ. a composite number is a positive integer that has more than two factors. کمپوزیټ نمبر هغه پازیټیو انټیجرز دي چې د هغې 2 نه سیوا فیکټرز وي. دلته 2 وایي، خو چې مور دین 2 شي نو دې قسمه نمبرز ته موږ په میتھمیټکس کې وایو کمپوزیټ نمبر. کمپوزیټ نمبر ایگزامپلز دا دي. د کمپوزیټ نمبر ایگزامپل درته لیکمه، سره 4 دی، 6 دی، 8 9 10 12 and so on. These numbers are called composite numbers. Why? ځکه چې دې هندسو موږ سره more than two factors دي، more than two divisors دي. نو موږ دې ته وایو دې قسمه نمبرز ته کمپوزیټ نمبر وایي میتھمیټکس کې. او داسې نمبرز چې د هغې صرف او صرف ټو فیکټرز وي، د ټو نه سیوا نه وي، هغې ته موږ وایو پرایم نمبرز. داسې نمبرز چې د هغې صرف د هغې ټو نه سیوا فیکټرز وي، 1 وي او خپل ځان وي، د هغې نه علاوه بله هندسه وي، نو دې قسمه نمبرز ته موږ وایو کمپوزیټ نمبرز. اوس په زرګه او انفاینایټ هندسې دي، تاسو اوس په خپله دا ذهن کې راوستی شئ چې هر هغه هندسه چې د هغې 2 نه سیوا فیکټرز وي یا 2 نه سیوا ډیوایزر وي، اټس کالډ کمپوزیټ نمبرز. داسې نمبرز چې د هغې صرف او صرف 2 فیکټرز وي هغې ته موږ وایو پرایم نمبرز. نو دا و زموږ نننی لیکچر ټاپک. بل لیکچر دپاره د خدای په امان.